ಜಮುಕ್ ಚಾನೆಲ್ ತಾ ಕಚ್ಚಾ ಜಮುಕ್ ಚಾನೆಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಬಟನ್ ವಹೆ ದಿ ಪಚ್ಚಂಕಿ ದ ಬಿಲ್ ಬಟನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ವಕೆ ಬ್ಯಾವ ರುಸ್ತಪ ಆಲ್ ಬಂದೆ ಕ್ಲಿಕ್ ವಕೆ ತರ್ಚು ಹರ ವಿಡಿಯೋ ಪಕ್ಪಲ್ ವಕ್ತ ಆಸ್ತಾದರ ವರಸಿಗೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ಗ್ರಾನೋ ಪಖ್ತನು ಮಲ್ಗರು, ಯವ ಜಲ್ ಬ್ಯಾ ತರ್ ತಖ ರಗ್ಲಾ ಸ್ವಯಂ ಜಮುಕ್ ಚಾನೆಲ್ ತಾ ಪದನ ನೈ ವಿಡಿಯೋ ಕೆ ಬಸತ ಆಸ್ತಾ ವಕೆ ಮೇವ ಖೈಸ್ತಾ ಒಂದ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಚಿ ದಿ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಪುವಸ್ತಾ ಕವಲೆ ಶೈ ಚಿ ದಿವಸ್ ದಿ ಮೊಬೈಲ್ ಸರ ಖರಿಜಿ ಕಮ್ರಾ ಹಮ್ ವಸಲ್ ಕೈ یعنی بهرنۍ کمره یوز بی کمره په واسطه کولی شئ موبایل په ځای کیږدئ. وړه یوز بی کمره یا ویب کیم هر کمره تاسو لرئ هغه د موبایل سره وصل کړئ او تاسو په واسطه ویډیو عکس هر څه اخیستلی شئ. خو دې شیانو لپاره تاسو درې شیانو ته ضرورت لرئ. یو دا اپلیکیشن کوم تاسو ګورئ کیمرا فای په نوم، دا اپلیکیشن دا پلی سټوره ډاونلوډ کړئ کیمرا فای په نوم. دا یو دوهم، دا یو یوز بی خولې ته ضرورت لرئ، دوه دریم دا چې یو کیمرې ته ضرورت لرئ. یو دا یوز بی خولې ته ضرورت لرئ او دوهم دا چې یو ویب کیم ته یا د یوز بی کیمرې ته ضرورت لرئ. نو راځئ چې پیل کو. اول به دا یوز بی خوله په دې کې داخله کړئ. ګورئ کله په دې ډول داخله شو، بیا به د موبایل یوز بی هغه ځای چارج ځای ته واچوئ. بیا به راشئ دا اپلیکیشن چې کوم ګورئ، دا اپلیکیشن به پلی کړئ. ګورئ چې کمره اوس چلانه شوه. اوس دا ګورئ دا کمره موږ وصل کړې ده. اوس دا کمره زه تاسو ته ښیم، موبایل سره وصل کړې ده. ګورئ په دې کمره کې ریکارډ سٹارټ دی. تاسو ګورئ دا ګورئ دا ریکارډ کمره سٹارټ دی. په دې ډول تاسو کولی شئ موبایل ته داخله کړئ او موبایل سره یې واچوئ. نو اوس تاسو کولی شئ دا بله کمره زه بند کړم، د سکرین کارډ. اوس موبایل په ځای خیر دی، زه یوازې دا کمره ته وم، دا کمره ته وم. تاسو ته ټول معلومات یې دې په اړه درکوي. نو که چیرې دا موږ وباسو، ګورئ دا اپلیکیشن لومړی په دې ډول وي. څنګه چې د یوز بی کمره داخله کړئ، اپلیکیشن آن کړئ، خپله نو دا کنیکټ کیږي. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي، لایک او شیر یې کړئ. د نورو ویډیوګانو لپاره کمنټ وکړئ.